زندہ باد ختم نبوت زندہ باد خدا سمیع الحق دی اسوی تویم چی داخلت پلگام کی کا گرده پختنو خیره در پسیشوی نو آخری انجام بده اما غی کم چرد پلارو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم اگران گترون کو سنگتا اس طورت پتلی گی نن سبا پا سوشل میڈیا بانده یو ویڈیو وائرل شیورا دا این پی دا ایمل ولی خان چہغہ دا شہید مولانا سمیع الحق سے پشان گڑی را گستاخانہ خبری گڑی ری اور اس پکی خبری گڑی ری دا حقوی سردہ خبری نہ خائی دا چہغوی دا یو سیاسی پارٹے لیڈر دے اگو سردہ خبری نہ خائی اور اس پکی خبری بدی ری زکا چمنگا الحمدللہ مسلمانانیو او پختانیو زمان پزرونو کی دا علماء دیر زیاد قدر و عزت دے اور بیا چکم مولانا سمیع الحق سے اللہ پاکم شہادت ور کڑی ری اگوی دا ہوئی چی یو پختون بم دا هغوی په شانتې مرګ نه خوښوي نو الحمدلله زه به په دې فخر کوم چې د مولانا سمیع الحق په شانتې شهادت مرګ ما ته الله پاک راکړي هغوی چې کوم د شهادت مرګ الله پاک ورکړه د شهادت رتبه الله پاک ورکړه نو دا د الله له طرفه یو دین دی یو وایي چې یاره یو پختون بم داسې مرګ نه غواړي نو زه وایم چې هر مسلمان هر پختون به د مولانا سمیع الحق صاحب په شانتې د شهادت مرګ د الله نه غواړي نو ګرانو کتونکو زه خو د دې خبرې ډېر زیات مذمت کوم راځئ چې زموږ داسې پښتانه او مسلمانانو ملګرو سره ملاقاتونه وکړو د هغوی ته پوښتنه وکړو چې دا کومه خبره چې ایمل ولی خان کړې دي د مولانا سمیع الحق صاحب شهید رحمت الله علیه په باره کې نو د هغوی د دې باره کې څه خیالات دي قاری صاحب تاسو نه پوښتنه کوو کوم چې دا خبرې شوې دي د مولانا سمیع الحق صاحب په شان کې د ګستاخې تاسو د دې باره کې ستا صورت لري او سو ویل غواړي جی بسم الله الرحمن الرحیم بس جی دا هو موږ دې باره کې سو وایو دا ډېر د افسوس خبره ده چې زمونږ چې کوم دې مولانا سمیع الحق صاحب شهید رحم الله چې دا غي په باره کې داسې یو دي کو صحنه الفاظ استعمالي او مر خو ارچا له مر دې دا خبره نشته الله جل شانه قران شریف کې الفاظ کل نفس ذائقه الموت هر چا له مر راځي هر حال ایمل ولی خان چې کوم دې نظر خبره کړې ده دا خبره ده سره خاینه ځکه چې دې دې په دې باندې رجوع کی په دې باندې الله نه معافي وغواړي ځکه چې د عالم مخ ته قتل اجر دی ثواب دی او د بیا چې کوم دې وی دې سمیع الحق زوی ته ویم او دا د کوستاخانه الفاظ دي دا د علماو د ډېر سپکه کړې په دې خبره باندې او وی د عالم مرګ د عالم مرګ دی او د یو عالم پسې خبرې نه کړې د علماو پسې خبرې وکړي د شهیدانو پسې خبرې وکړي او دله فکر چې په دې خبره باندې الله نه معافي وغواړي چې الله ما معافي او دې دې لاړ شي او د مولانا الحق صاحب چې مولانا سمیع الحق صاحب زوی دی دا غنه دې معافي په دې خبره باندې وغواړي دا خو غټې سیاستدانان خلک دي نه بس داسې خبرې نه کول پکار او نور دې الله موږ لم دې کوم دې شهادت مرګونه راکړي او دا ټول غواړي او دا یو په لکونو او په زرګونو باندې شاګردان دي دې له فکر چې په دې خبره باندې معافي وغواړي السلام علیکم رورا تاسو نه دا مولانا سمیع الحق صاحب په شان کې چې کوم ګستاخی شویره ده ایمل ولی خان ده دربا تاسو به د هغې باره کې تاسو تاثرات دي بسم الله الرحمن الرحیم یاره دا خو ډېر غلطې خبرې کړې ده یو پښتون سړي له داسې نه دي کول پکار داسې خبرې یو پښتون له نه دي کول پکار که نه ځکه زه پښتون یم دې وایي چې یو پښتون هم داسې مرګ نه دی پکار زه پښتون یم داسې مرګ ماله پکار دی داسې شهادت مرګ زما قبول دی او دا خو هسې په زول لګیا دی سړی دی پسې پوهېږي نه په سیاست پوهېږي نه پسې پوهېږي هسې سنډا ښه ګران کتونکو څنګه تاسو واورېدل زموږ د دې ملګرو تاثرات د دې باره کې چې یاره ایمل ولی خان کومې خبرې کړې دي یقینا دا ډېرې سپکې او ډېرې پروتې خبرې دي د یو پارټۍ د یو لیډر سره دا خبرې نه ښایي د هغې شان سره دا خبرې نه ښایي بل هغه یو مسلمان دی یو مسلمان سره یو پښتون سره د عالم په شان کې ګستاخي یا سپکې خبرې کول دا نه ښایي او الحمدلله الحمدلله زه به دې فخر کوم چې زما مینه زما محبت د عالمانو سره دی زما ناسته پاسته د عالمانو سره ده او زما په زړه کې الله پاک د عالمانو قدر قیمت او محبت د الله پاک ایښی دی نو څنګه چې هغوی وایي چې یاره یو پښتون هم داسې مرګ نه غواړي نو ما یا داسې نور مرګ ټول پښتانه او ټول مسلمانان به ډېر په فخر سره دې خبرې دعوه کوي چې کوم مرګ الله پاک د شهادت مولانا سمیع الحق صاحب ورکړی هغه مرګ زموږ قبول دی هغه مرګ موږ هم د الله نه غواړو د هغوی چې کوم د شهادت درجه الله پاک ورکړی دغه درجه دغه مقام موږ هم د الله پاک نه غواړو او څنګه ټول ملګرو وي زموږ هم دا خبره مخې ته راولو ټول ګران کتونکو دا چې دا خبره زمونږ چې کوم وینا را دار ایمل ولی خان ته ورسي چې هغوی د دې خبرې رجوع وکړي
او په دې خبره باندې معافي غواړي د ټول مسلمانانو نه معافي غواړي د ټول پښتنو نه معافي غواړي د ټول عالمانو نه معافي غواړي او بیا چې کوم دې دا الله نه معافي غواړي او دا چې کوم دې د مولانا سمیع الحق صاحب زوی د لاړ چې دا وینم معافي غواړي ځکه چې دا ډیره سپکه او ډیره پاتې خبره ده نو امید لرم چې ان شاء الله زموږ دا پیغام به ګران کتونکو سنئ چې دا مرګي دا ویډیوګانې ګوري دا به ان شاء الله دا به مخکې ځي او دا به د ایمل ولی خان د اندیار ولی خان مخکې دا ویډیو راځي ان شاء الله ایوب په دې باندې عمل کوي ډیره مهرباني وسلام زندہ باد ختم نبوت زندہ باد